أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. صدق الله العظيم. سورة القلم مكية وهي 52 آية وفيها ركوعان. سورة القلم مکی سورت مکہ مکرمہ کے نازل شوی دی. 52 آیاتون دی او 2 رکوگانی دی. نون والقلم وما يسطرون. دا نون لفظ دیکھ دا مفسرینو مختلف اقوال لی. تفسیر بیضاوی تحقیق دا دے چی دا حروف و دا نمونو نا یو نم دے لکه څنګه چې نور حرفونه دي نو داسې دا نونم یو حرف دے. یا دا نون نا مراد کب دے. نون نا مراد کب دے او بیا مراد تینا جنس کب دے ہر یو چوی. یا دا نون نا مراد دوات تے مشوانے. نون مشوانے او پسے قلم قلم مشوانے. نو دا نون نا مراد دوات تے او دارنگ تفسیر کبیرم لکلی دی کہ دا نون نا مراد کب دے او پدی خبر بان دلیل قرآن پاک دے. وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا. ذنون یونس علیہ السلام توی دا کب خاوند. نو اگا کب چی یونس علیہ السلام تیر کرو او بعض فرمائی چی نمرود یو غش برا ویشتو او اگا غش پا وین سرخ کتر آگے او دوی دا اسمان مخلوق یا اللہ میں قتل کو. نو دا یو کبو چی پا دا غش باندے لگے دلو او دا اگا پا وین باندے دا غش سر شویو نو دینا مراد اگا کب دے. یا مراد تینا مشوانے دا دا نون نا ورپسی ذکر دا قلم راغلے دے. نو دے قلم و مشوانے نا دیر فیدے حاصلے گی. دا دنیا ٹول نظام پا خط باندے دے پا قلم باندے دے. ایو بل قول پا کدارے چی نون نا مراد حق تختیر چی ملائک پی لکل کئی ورپسی قلم ذکر کی گی. نون نا مراد تختیرہ کہ فرشتے پاغے باندے لکل کئی. او یو قول پا کدا دے چی دا نون نا مراد اغا سیاہی دا چی پا کما باندے فرشتے لکل کئی. صحیح.
خو تفسیر کبیر لیکي چې دا خبرې ضعیفې دي او ای ترجیح دی لرا چې دا یو نوم د صورت دی دا د صورت نوم دی نون والقلم وما يسطرون نون دا اللہ تپریدے حروف مقطعاتو کی و حرف لے نو دا دے معنی باندے اللہ پوئیگی او بازی وی چی دا نون دلالت پا نبوت باندے کئی سم خبر دارا چی دا پا دے معنی باندے اللہ پوئیگی چی دا دی نون نسم مراد دے اس پہ منگ نہ پوئے گو دا قیامت پر از پیٹرول مخلوق اللہ پوئی کی نون خدا عالم دے پا معنی دا دے حرف پا مراد قبل بانے والقلم وما یسترون قسم ملی پا قلم بانے وما اغس یسترون چدا مخلوق پاغی بانے لکل کئی والقلم پا قلم باندے اللہ پاک قسم کرے دے وی دینا مراد ہاگا قلم دے چی پا لوح محفوظ باندے لکل کئی یا مراد تینا ہاگا قلم دے چی عام خلق پہ لکل کئی یا مراد تینا قلم دے کرامن کاتبین دے اگا فرشتی چی دے انسانان و عمل لکی یا مراد تینا جنس قلم دے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت تھی کہ نون دا نور یو تختیرا او قلم دا نور یو قلم دی نون دا نور تختیرا او قلم دا نور یو قلم دے تر قیامت پدے بانی لکل کی والقلم وما یسترون قسم ملی پا قلم باندے وما پا اغس باندے یسترون دا مخلوقی لکی قلم نہ مراد عام قلم مغشتی شی تقدیر قلم مغشتی شی دا فرشتو قلم مغشتی شی دا انسانانو قلم نمت اغشتی شی پیغمبر علیہ السلام فرمائی اول ما خلق اللہ القلم اول اغشی چی اللہ پیدا کر اغی قلم پیدا کردے دا طول نمخ کے دا پیغمبر علیہ السلام نور مبارک پیدا دے اول ما خلق اللہ نوری پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ اول غشی کہ اللہ پیدا کرے غیر زمان نور پیدا کرے دے اس دا نور مبارک نہ رستو اور دا دے نور مخلوق نہ مخ کی پیدا کرے دے دقا دے کہ بیا قلم ذکر کی گی اول ما خلق اللہ القلم اول غشی کہ اللہ پاک پیدا کرے دے دا نور مخلوق نہ مخ کی خود پیغمبر علیہ السلام دا نور نہ رستو اگر قلم دے دادا کے قلم تا اللہ پاک حکم کرے دے اکتب یا قلم قلم لکل شروع کا وی دے قلم عرض کو الہ العالمین سو لکما وی ما کانا وما هو کائن دا سچی اوش دامو لکا او چی دا سکی دن کی ندام ورپسیو لکا نو قلم لکل شروع کرل لکل کول او چه پا لکلو کی دا پیغمبر علیہ السلام نم مبارک تا قلم را ارسیدو نو دا غده که بیا دے قلم برداشت نشو کولی دا قلم چه منگ جوڑو سکا والا جوڑکو نو بیا دا چاکو پا سکا باندے دا قلم دے سکا باندے یو درس پیدا کو یو چودو
د دې قلم د دې درس څه فایده ده په دې خط خوش خطه کیږي. وی د پیغمبر علیہ السلام نم مبارک ته چې رسېده د الله د قدرت په قلم کې درز را پیدا شو. وی قلم د ډېره زوره په منځ دوه شو چې په نامه د محمد رسول الله. هغې وخت نه رستو په قلم کې دا درز راغلی دی. نو د تمام مخلوق هغه تقدیر په دغه قلم باندې الله پاک لیکلی دی. او شب معراج کې پیغمبر علیہ السلام اسمانونو ته د اسمانونو نه په بره تشریف وړی دی. سدرة المنتهی نه په بره پیغمبر علیہ السلام رف رف باندې روانو. شین د ریخمو قالین پې پروت دی، په هغې پیغمبر علیہ السلام تشریف فرما دی او په بره باندې روان دی. یو داسې مقام ته ورسېده چې هلته کې د قلم د لیکلو دا کرار چې کېږي دغه کرار آواز راغی. دغه مقام ته صریف الاقلام وی. جبرائیل په خپل مقام سدرة المنتهی کې پاتې دی او پیغمبر علیہ السلام پر افراف باندې یوازې مخکې تشریف وړي. او رابطه شته. جبرائیل ته آواز ورکوي، جبرائیل دا آواز د کر کر چې کېږي دا څه اورما. وی دا الله محبوبه دا د الله د قدرت 12 قلمونه دي، 11 لا په قلار پراته دي، 12م قلم ما کان وما یکون لیکي. هغه دی کوم قلم لګیا دی لیکل کوي. نو دا تمام حالات و واقعات قلم لیکلی او لیکي. پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی دا تمام مخلوق تقدیر الله د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې لیکلی دی. قتاده رضی الله تعالی عنہ وی د الله په نعمتونو کې یو لوی نعمت قلم دی چې بندیانو له ورکړی دی. وی اول الله د تقدیر قلم پیدا کړی دی چې د تمام کائنات او مخلوقات او تقدیرونه لیکلي دي. بیا دویم قلم پیدا کړی دی چې د ځمکې مخلوق په هغې باندې لیکل کوي. او د دې دویم قلم ذکر اقرأ باسم ربک الذی خلق په دغه صورت کې الله ذکر کړی چې علم بالقلم. نو قلم له الله پاک یو عظمت ورکړی دی، یو عزت ورکړی، برتری ورکړی دا. بہر حال آیات کے قلم تقدیر دے یا عام قلم دے. وما یسترون او سچ پدے قلم لکلی کیگی پدے اللہ قسم کرے دے. دے کافرانو و پیغمبر علیہ السلام بارکی وے کہ دا مجنون او لیونے دے. نو اللہ قسم خولنے دے کہ دا اللہ محبوب لیونے نہ دے. ما انت بنعمت ربک بمجنون. کم سیز باندې چې الله قسم خوري دغه شی بطور گواه پیش کیږي. نو دا قلم گواه دی او قلم چې څه لیکل کړي دي دا گواه دی، د دنیا تاریخ گواه دی چې پیغمبر علیہ السلام د ټولو نه اعلی اخلاق والا دی، د ټولو نه ښکلی عمل والا پیغمبر علیہ السلام دی. دا بے عقل لیونی و تا لیونی وی دی پا خپل لیونی دی. پیغمبر علیہ السلام دا خپل اخلاق دی. نو قلم او دا قلم لیکل گوا دی. دا دنیا قومونا پا غټو غټو خلکو باندې لیکل کئی نو دا پیغمبر علیہ السلام نوم پا کی راضی، اگر چې دغه لیکوال مسلمان نوی هم خو د پیغمبر علیہ السلام ښکل اخلاق داسې دي چې لوی خلق هم د دې نه خاموش نشي پاتې کېدی اگر چې کافر وي. نون والقلم وما یسطرون. اللہ عالم نے پدے حرف پا مراد خپل باندې قسم می دی پا قلم باندې و اغس چې دا قلمونه پا قلم باندې لیکل کیږي. ما انت بنعمت ربک بمجنون.
نه ته په نعمت او فضل د خپل رب باندې به مجنون لیونی نه یې. دا تا ته چې لیونی وی نو دا په خپله لیونیان دي. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ او بےشک استا د پاره لأجرا خامخا اجر او ثواب دی بدلی دی خو غیر ممنون بے انتہا دی ختمیدن کی ندی. خفکے گا مدد خلق دا خبرے برداشت کا صبر پیو کا اللہ پہ تعالی درجے در کئی. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ بے شک تپ عظیم اخلاق باندی دیر لوے اخلاق باندی. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ دے دے کہ دا پیغمبر علیہ السلام اگر کل اخلاق اللہ پاک یاد کو. دا اللہ پنیزبان دین اسلام اللہ تا دیر محبوب دی دا دین زیاد محبوب بلشی نشترے. عائشہ بی بی فرمائی کہ دا پیغمبر علیہ السلام اخلاق دا قرآن تعلیمات دی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دا خلق عظیم نا مراد دین عظیم دے اور دا دین نا محبوب و شیبل نشتا. عائشہ بھی فرمائی قرآن پاک چا دا کم اعلی اخلاق و تعلیم ورکی دا غی عملی نمونا خپل پیغمبر علیہ السلام دے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وَإِذَا خُلُقِ عَظِيمْ نا مراد آداب القرآن یعنی اغا آداب چا قرآن پاک خولی دی اغا طول پیغمبر علیہ السلام کشتا. خپل پیغمبر علیہ السلام فرمائی بعثتو لأتمم مکارم الاخلاق اللہ سے دل را لے گلے ما چا دا اعلی اخلاق و تکمیل و پوروالے کما. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ویزا لس کال دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کے پاتے شوے ما. دا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ معشومو دا لسو کالو چے مور راوست پیغمبر علیہ السلام لے ورکو ویدا خادم گوٹے دستا او دا تا دعاو کا. نو دے دا لسو کالو معشومو اور دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کے حاضر شوے دے لس کال پیغمبر علیہ السلام سر دا تیر کری دی. پدے لس کال کے وی ما چا کم کار کرے دے وی پیغمبر علیہ السلام ما تا ندی فرمائے لے چدا سے دے ولی اکرل کم کار چے میں ندے کرے دے را تا ندی ویلے چدا دے ولی اونکرل. حال داری چے پدے لس کال مدہ کے دیر کارونا خلاف طبع عمرات لیشی چدا پیغمبر علیہ السلام نو خوخ وما تے قار غصا ندے کرے ویلے ندے چے ولی دے اکرل ولی دے اونکرل. انس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی چدا پیغمبر علیہ السلام دا کل اخلاقو حال دارے کہ پا مدینہ کی یو کمزور بندم کہ پیغمبر علیہ السلام لاس انہی سے چرتے بوزی نو پیغمبر علیہ السلام وہ تا انکار نہ کی ولی میں بوزی و چرتا میں بوزی. دا سے کل اخلاق اللہ ورکڑیو کہ دا ہر چاکاری پورا کو. عائشہ بھی فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام کلم پخپل اللہ سوک وحلی نری یو دا جہاد پا موقع کافر وحل او وجل دا ثابت تی دا ثواب کار دے او دین غیر پیغمبر علیہ السلام چاہتا خادم ندے والے چاہتا بی بی ندے والے کدا چانا خطا شوی دا انتقام تی ندے اغشتے پیغمبر علیہ السلام زان بارکی چانا بدل و انتقام امنا اغشتا. جابر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی وی دا پیغمبر علیہ السلام نا چرے سوال ندی شوی کہ پیغمبر علیہ السلام با جواب کے نہ وطویلی کچاتے سغستی دی ورکڑی دی نئے وطا نکولا. عائشہ بھی فرمائی پیغمبر علیہ السلام فحش وینا والا نو بے حیائے خبر والا نو دا بے حیائے کار سے تو ورغلم ندے بازارونو کے شور و شغبے ندے کرے دا چا دا بدے بدلا
نه راغشتی معافی بے کولا. ابو دردار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا عمل پتل کے دا خکل اخلاق کو برابر دا بل عمل وزن بنوی، یعنی خکل اخلاق دیر وزن دار دی. اللہ پاک دا بد زبانا او کنزل مار سرا بغض کئی. پیغمبر علیہ السلام دا دغن اللہ بچ ساتے لگے. عائشہ بی بی فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ مسلمان تا دا خپل خکل اخلاق کو پا وجہ باندے دا اغی کس درجہ حاصلے گی کہ اغا ہمیشہ دا شپی عبادت کے لگیاوی اور طول رض روجی نیسی پا خکل اخلاق کو دا شپی دا عبادت اور دا رض دا روجو ثواب اللہ پاک ورکی. معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ویدہ پیغمبر علیہ السلام دا یمن گورنر مقرر کرلما او چلے گلیم اخیر کی رات وصیت کو دا سے وقت کے چی زما یو خپا پریکات کیوا ویراتے چی یا معاذ احسن خلقکا للناس، اے معاذا خلق سرخ کل اخلاق چلوا. دا پیغمبر علیہ السلام اگر کل اخلاق دی فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ کہ دا خلق تا لیونے لیونے وی نو تب اوینے تلیونے لے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ او بے شکت پڑیر کل لویو اخلاق باندے فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ پس زرد چی تبم اوینے ویبصرون استادا مخالفین بم اوینے. بے ایکم المفتون بے ایکم المجنون کم یو در کے لیوانے دے تلیوانے او کدوی لیوانی معلوم بشی. مفتون پمانا دا مجنون دے چا پیغمبر علیہ السلام تلیوانے وے اگے کے پزرگونو لیوانیان خدا پاک سمیلار تراوستل او دا پیغمبر علیہ السلام باندے دا خپل ځان قربانی کولو تا تیارو. جنون ختم شو اول پا کی جنونو او بیا پا پیغمبر علیہ السلام عاشقان شو جنون ختم شو. بے ایکم المفتون کم یو پتاسو کے لیوانے دے ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ بے شک استا پروردگار هو اعلم خبردار دے بمن پا اغچا ضل عن سبیلہ چی دا اللہ دا لارنا گمراہ دے سو گمراہ دے اللہ تا معلوم دے. وهو اعلم بالمہتدین دا اللہ خبردار دے پا ہدایت یافتو باندے سوک پا سملار دے. فلا تطع المکذبین پس تتابداری مکوا المکذبین دا دروغ جنو کم چی نسبت دا دروغ و حق تکین داغوی تابداری مکوا. ودو لو تدہنو فیدہنون دا مکذبین خوخی ودو ددوی خوخلا لو تدہنو چی ددوی سر نرمیو کے فیدہنون ندی بندر سر نرمیو کی. دا کافران وی چی تزمنگ دا دے خدایانو بد موایا منگ بتا سر نرمی کو. نو دا دعوت و تبلیغ پا معاملہ کی دا دے خلقو دا لحاظ کولو دا رعایت کولو ضرورت نشتا. کم خلق چی راہ راستا اللہ راولی رابشی او کم چی محروم ازلی ری اغسطا پا مخ مروتو پا خاطر باندے نرازی. کفار مکہ پیغمبر علیہ السلام تبیوے ویتا زمن دا دے بوتانو پبارکی دا سخت رویہ دے پریک دا زمن دا دے معبودانو تردید مکوا من بستا اللہ تعظیمو کو اوستا پا دین با منگم اعتراض نکو. نو دے خبر بانے شاید چی دا چا پزر کے دا راشی چی دوی سر لگا نرمی دے اکلی شی
شاید چې دا خلک مسلمانان شي. په نیک نیتۍ دې دا خبره ده چې حضرت راشي چې لږه نرمي دې ورته وکړي شي. او الله پاک وفرمایل نه، د دې خلکو سره د دین په معامله کې نرمي مه کوه، د دې مکذبینو خبره مه منه، په ځان کې سستی مه راوله. د دې خلکو ایمان راوړل او حق او صداقت قبلول غرض نه دی، بلکې تا نرمۍ دوی د سره نه نرمیږي. نو د دوی نه نظر کټ کا او خپله ډیوټي برابر کوه، مداهنت ورسره ونه کړي. ودو لو تدهنو فیدهنون، د دې کافرو خوښه ده لو تدهنو که چېرې ته دوی سره نرمي وکړي، فیدهنون نو دوی به در سره نرمي وکړي. ولا تطع كل حلاف مهین، د مکې په دې کافرو کې ولید ابن مغیره یو ډېر لوی سیټ دی، یو لوی سردار دی، ډېر مالدار دی. پیغمبر علیہ السلام باندې ایمان نه راوړي، یو ځل یې زړه شوي چې ایمان راوړي، خو بیا ابو جهل وغیره هغوی ورسره داسې خبرې وکړې چې د ایمان راوړو نه یې منې کړ. د به پیغمبر علیہ السلام ډېر زیات چیړه را چیړه، تکلیف به یې ورته رسو، خفه کو به. د ده په باره کې الله پاک آیاتونه نازل کړل چې د دې سړي خبره مه منه. ولا تطع كل حلاف مهین، ته تابعداري مه کوه د هر یو قسم خور مهین چې په قوم کې سپک دی. هماز مشاء بنمیم، د پیغور مار دی، غیبت کوونکی دی، مشاء بنمیم چغلی خور دی. مناع للخیر، د خیر د کارونو نه منع کوونکی دی. معتد د ظلم په کار کې د حد نه تجاوز کوونکی دی. اثیم ډېر ګناهګار دی. عتل او چکا بدماش دی. بعد ذلک زنیم، د دې نه زیاتې دا ووره چې دا د زنا پیدا دی، حرامي دی ولا د زنا دی. ان کان ذا مال و بنین، په دې وجه باندې چې دی د مال خاوند دی او د زامنو پلار دی، په دې څه نظام روک شوی دی. د پیغمبر علیہ السلام چیړلی دی. اوس آیاتونه نازل شو چې په ده کې دا د عیبونه دي. وی دې مور له راغی او مور ته یې وی چې پیغمبر علیہ السلام په ما باندې په قرآن کې کم اعتراضونه وکړل، هغه یو اعتراض ته ګورم او ما کې شته. وی حلاف قسم خور راته وی نو په هره خبره باندې قسمونه کومه. مهین په قوم کې سپک دی، نو زه پوهېږم چې خلک راته سپک ګوري. همازن زه د خلکو عیبونه لټومه. مشاء بنمیم، د دوو کسو په منځ کې چغلین کومه. مناع للخیر، د خیر د کارونو نه خلک منې کومه. معتد، او چې کله ظلم کوم نو د حده زیات ظلم کومه. اثیم ګناهګار یم او بدماش هم یم. نو په دې ټولو مې یقین دی خدا بعد ذلک زنیم حلاته ووایه. الله فرمایي چې دې د زنا پیدا دی، نو دا حال خو تا ته معلوم دی، ووایه چې دا راکشته او که نشته دی. وی مور ورته وی چې زوی درته مې وی چې د محمد نه قلار شه، نه قلارېدی. په دې خبره کاڼې کېږه، خاورې پرې واړوه، غلې شه. وی توره یې راوویسته چې نه مورې ال به راته وی. وی چې توره یې راوویسته مور یې مجبوره کړه، نو بس هغې ورته وی وی پلار دی اجراو د کار نو، مال دولت یې ډېر زیات و، بچې نه پیدا کېده. ما چې دا ځواني مرګ مړ شي نو دی نه پس به مال د تربورانو شي. نو د مال د محفوظ کولو دپاره مې ستا د پلار د غلام سره زنا کړې ده. د هغې نه پس ته پیدا شوې، ته د زنا نه پیدا یې. وی بس یخ شوې. اخر دې په قرآن کې ځان په پیغمبر علیہ السلام باندې ولد زنا حرامي ثابت کړ. ولې ته نه وړېدلې؟ دا نه بد صفتونه د دې کې ذکر شو. ورپسې وی سنسمه علی الخرطوم، په دې خلطم به د داغ ولګو.
پوزته ولا خرطم ویلې لکه ته اتیا دا خنزیر چې کوم خرطم دی د قصده د پوزه وه دا لس شو دا الله محبوب خفه کړی دی لس عیبونه پکې الله بیان کړل دا الله په محبوب باندې یو درود وایا لس رحمت در باندې را لېږي خو که محبوب دی ولا خفه کړ نو لس عیبونه به درنه بیان کړي ولا تطع كل حلاف مهین تتابداری مکو د هر یو قسم خور چې دا دروغجن وي په قوم کې سپکي خبره څوک نه مني نو دی د خپل خبرې د یقین دپاره په دروغه قسمونه خوري ولا تطع كل حلاف تتابداری مکو د هر یو قسم خور مهین چې په قوم کې سپک دی او ذلیل دی همازن دی پیغورمار او غیبتی دی مشائن بنمیم دی چغلی خور دی د دوو کسو ترمنځ جنګول کوي چغلی وړي روړي مناع للخیری د خیر د کارونو نه منع کوونکي دي معتدن د ظلم په کار کې د حد تجاوز کوونکي دي اثیم او دی ګناهګار هم دی عتل او چکا بدماش دی بعد ذلك زنیم د دین علاوه د زنا پیدا حرامی هم دی ان کان ذا مال په دې وجه باندې دا دومره زیاتې ځکه کوي چې دی ذا مال د مال خاوند دی و بنین او د زامنو پلار دی نو د دنیا مال او دولت او بچی دا د خوش قسمتۍ علامه نه ده په دې د بنده د ځان روکېږي نه ځان دې اوچت نه ګڼي اوچت که ځان ګڼي نو په تقوا دې وګڼي دې د تقوا وکړي ان اکرمکم عند الله اتقاکم وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا هر کله چې په ده باندې اولستی شي زمونږ آیاتونه قال اساطیر الاولین وی دا د پخوانو خلقو قصې دي سنسمه علی الخرطوم زرد چې موږ به داغ ولګو د په خرطم باندې نو یا په دنیا کې او یا په آخرت کې بعض روایاتو کې راځي چې په پوزه د ګزار خوړلی پوزه باندې داغ راغلی دی او قیامت کې به هم د شرم دپاره په پوزه داغ وي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين صدق الله العظيم سورة القلم یو کم دیرشم سپارہ اولسم نمبر آیات انا بلوناهم کما بلونا اصحاب الجنہ دا مکہ مکرمے خلقو باندے اللہ پاک امتحان کرے دے یو امتحان کے اچولی دی او دا امتحان سنگ دے پخوانے زمانہ کے
یو بزرگ سړیو او داغه باغ او پټیو پاغه کې به پیداوار کېده. دغه بزرگ طریقه دا وه چې کله به د لو وخت راغی نو ډېر غریبانان او مسکینان به راجمع شو او هغه به په هغې خپل پټي او فصل کې څه ډېره برخه د غریبانانو ته پرېښوه او به د هغوی پخه راغله. باغ کې چې کومې میوې لګېدلې وې نو هغې میوې کې به هم غریبانانو ته مسکینانو ته حصه پرېښودله. نو د دغې میوې او د دغې غلې نه به د غریبانانو پیدا اخیسته او ډېره ګزاره به یې پې کېدله. په دې طریقه باندې عامو خلکو کې دا شهرت و چې دا فلانې سړی ښه دی او دی د خپل باغ میوه او غله غریبانانو ته پرېږدي. بیا دا سړی وفات شو او د ده 3 زامن وو. دغه باغ او پټې د هغوی په میراث کې ورسېده. نو دې زامنو په خپل منځ کې خبرې اترې داسې وکړلې چې زموږ بال بچ ګڼ دی او پیداوار زموږ د ضرورت نه کم دی. نو دې فقراو مسکینانو ته دا دومره غلا یا میوه پرېښودل دا زموږ د وس نه بار ده. بعضې روایاتو کې راځي چې دې زامنو یې د دې آزاد نوجوانانو په شانتې د ازادۍ یو خبره وکړله. وی زموږ پلار بې وقوف نه پوهېده چې دې غریبانانو ته یې دومره څه پرېښودل. اوس دا طریقه موږ بندو او د سهار بانګونو ټیم نه مخکې دقه وخت کې به پټي ته لاړ شو، باغ ته به لاړ شو او باغ میوې به کټ کو، غلې به کور ته راوړو او چې غریبانان خبرېږي نو موږ به هر څه سنبال کړي، هېڅ به هم نه نو غریب به څه غواړي. دا ده او په دې خبره باندې دې بچو قسمونه هم وخوړل. اذ اقسموا لیسرمنها مصبحین، په وخت د سبا کې به موږ دا باغ کټ کو، فصل به کټ کو. ولا یستثنون، او دوی پکې انشاء الله ام نه دي ویلې. یو کار چې بنده کوي چې زه به سبا داسې کوم نو انشاء الله دې ووایي، یعنې په دې خپله منصوبه د دوی 100% یقین چې موږ به داسې کوو، داسې به خامخا کېږي. نو د یستثنون یو مطلب دا چې دوی پکې استثناء ونه کړله، انشاء الله ونه وی. او بعض مفسرین وی لا یستثنون، استثناء نه مراد دا دی چې دوی وی موږ به ټوله غلا او ټوله میوه راوړو او دې کې به استثناء د بعضې میوې او د بعضې غلې نه کوو، چاله به پکې نه ورکوو. په دې قصد او اراده باندې دوی سحر د شپې په اخره حصه کې سحر کې پېشمني ټیم کې تللی دي. خو چې څنګه ورغلل هغه باغ او پټې په هغې کې چې څومره فصل او میوه وه هغه ټوله ختمه شوې وه. یو عذاب پرې راغی او دغه ټول باغ ایره شو، هېڅ شی هم پکې نه و. دوی اودو د شپې او د شپې عذاب راغلی دی او سار باغ کې هیڅ شی هم نه و. دوی چې دغه باغ ته ورسېدل داسې پټې پټې خبرې یو بل سره کوي، یتخافتون، پټې پټې خبرې کوي. دا په زوره خبره ځکه نه کوي چې ته مسکینان خبر نه شي، فقیران رانه خبر نه شي. او خپل خیال یې دا دی چې په دې کار من قادر یو، خامخا به داسې کېږي. خو چې پټي ته یې وکتل نو پټې
علامه بدلې وي یره من خطا شوي یو دا خو زمنګ پټې نه دی د بل چاغې ترالو خو چې ګیر چاپېره نور نخې نښانې ته وکتل نه دا خو مغه پټې دی خو منګه محروم شو دې کې چې کوم منظمې رور دی هغه د پلار په شانتې نیکو هغه دې نورو ته ویلي چې د الله پاکي بیانوي شومتوب د زړه نه وباسئ او فقیران مسکینان محرومه کوي ما خو د هغه خبره د دوه ورونو ونه منله بیا دغه وخت کې چې دوی په ځان پوه شو یاره موږ ته خو نقصان ورسېده وی انا کنا ظالمین من ظالمانو ظلم کو د هغې سزا راته راورسېدله نو د دې باغ والا د دې قصې نه دی د مکې خلک عبرت واخلي او د نعمت د قدر وکړي دغه خلکو د باغ والا زامنو د الله د انعام او د احسان قدر اونکه محروم پاتې شو نو د مکې په خلکو باندې الله یو ډیره لویه مهرباني کړې ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې یو عظیمه هستی د مکې خلکو کې الله پیدا کړې ده د دې خلکو په زړه په لاس په خپو په ټولو اندامونو د دې شکریا پکار وه دوی شکریا ونه کړله بې قدري یې وکړله د پیغمبر علیه السلام احسان یې ونه منه یو پیغمبر علیہ السلام نعمت الله ورکړی دی او د مکې د خلکو په تجارتونو کې برکت اچولی دی دوی له خوشحالي ورکړې ده نور نعمتونه یې ورکړي دي په کار ده چې دوی په پیغمبر علیہ السلام ایمان راوړی وي او د شرک او کفر نه اورېدلی وي نو دوی د دې نعمت قدر ونه که دا نعمت ته الله واغشت د مکې نه مدینې ته لاړ او ورپسې په بدر کې کوتره شو لوی لوی سرداران یې مړه شو انا بلوناهم کما بلونا اصحاب الجنه بېشک موږ آزمایش کړی دی په دوی باندې مکې والو باندې هم آزمایش کړی دی کما بلونا اصحاب الجنه لکه څرنګه چې آزمایش او امتحان کړو منګه باغ والو باندې اذ اقسموا په کوم وخت کې چې دوی قسمونه یو بل سره وخوړل لیسرمنها مصبحین چې خامخا به دوی کټکۍ دا باغ او دا فصل مصبحین په وخت د سبا کې ولا یستثنون او دوی پکې استثنا نه وه کړې د بعضې میوې او د بعضې غلې یا دوی پکې انشاء الله نو ویلې فطاف عليها طائف من ربك پس وګرځېد په دې باغ باندې او په دې فصل باندې طائف من ربك یو ګرځېدونکي عذاب ستا د رب د طرف نه وهم نائمون او دوی اودو د شپې شپې پې عذاب راغی فاصبحت کالصریم پس وګرځېد دا باغ په وخت د سبا کې کالصریم کټ کړی شوی لکه چې ټول لوکړی شوی کټ کړی شوی دی یا په شانتې د تورې شپې وګرځېدل ایره ته جوړه شوې وه سریم ایره یا کټ کړی شوی یا ایره شوی فتنادو مصبحین پس یو بل سره آواز وکړو مصبحین په وخت د سبا کې باغ ته تلل د کټایۍ دپاره فتنادو د دې سړي د زامنو یو بل سره آواز وکړو مصبحین په وخت د سبا کې ان اغدو علی حرثکم چې وختي سهار لاړ شئ علی حرثکم خپل پټي ته یو بل ته وختي ځو پټي ته ان کنتم صارمین کچره تاسو کټ کوونکي د باغ یې د فصل او د میوې کټ کوونکي کوئ ان اغدو علی حرثکم نو وختي سهار لاړ شئ ان کنتم صارمین کچره تاسو کټ کوونکي د فصل یې فانطلقوا
پس لاړل دوی وهم یتخافتون یو بل سره پټې پټې خبرې کولې غریبانان رانه خبر نشي وهم یتخافتون دوی پټې پټې خبرې کولې الله یدخلنها اليوم چې نن ورځ داخل نشي دې باغ ته علیکم پتاسو باندې مسکین څوک فقیر و محتاج وغدوا على حرد قادرین وغدوا او وقت لال دوی على حرد قادرین پکټ کولو د دې باغ باندې قدرت لرونکي دې یقینو چې قبضه به په دې ټول میوجات باندې زمنګ راشي فلما رأوها هر کله چې دوی دا خپل باغ ولیده چې دا ختم شوی دی کټ کړی شوی او ایره کړی شوی دی قالوا انا لضالون دوی وی من خو خطا یو لار رانه ایره شوی ده پردي دې ته راغلو بل نحن محرومون خطا شوی نه یو بلکې من محروم شو د خپل برخې نه قال اوسطهم دی کی من ضمیر اور اویل الم اقل لکم آیا ما تاسو تویلینو لولا تسبحون چه تاسو تسبیح ولنوائے ولن اللہ پاکی نبیانوائے ولما دا تویلینو قالوا سبحان ربنا ندوی اویل پاکی دا رب زمن لرا انا کننا ظالمین بے شک من ظالمانو پا غریبانانم ظلم کو غلم سنور کول نو بس من ظالمانم دا قسم من سر پکاروا فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون پس مخ بعض مخترا یوبل تا مخراوارو یتلاومون نو یوبل ملامت کول پخپل گناہ اقرارو کو اور پا یوبل بان ملامت یاوی قالوا يا ويلنا ان كنا طاغين اویل دے رونو یا ویلنا ہے کاش افسوس انا كنا طاغين من دا حد نہ تجاوز کون کیو قالوا سبحان ربنا ان كنا ظالمين اویل دی رونو پاکی دا رب زمن لرا انا كنا ظالمين بے شک من ظالمانو دا من ضمیر اور خبر صحیح وا اگر دا دینورو دا بہترو خو بیاوم دا دینورو رونو مرگرتیاء کڑی دا اغوی پا غلط رائے باندے اغوی لتنبیح ورکللا خو چا اغوی او نمنلا بیا دی دا اغوی مرگر شنو دا حشر دا اغوی پا شانت شو دیم بے برخ و محروم شو وی دے دینا معلومی گی چی کم کسو پا گناہ بانے خلقو لتنبیح ورکی و منکی اغوی من نشی نو دے دے اغوی سر مرگری کی گی نا کنی پا گناہ کی با سر دے ام شریک می نزان با بچکے دا لغی خلقونا فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون پس مخک بعض ددوی على بعض النور بعض تا يتلاومون یو بلے ملامت کول دا جرم اقرار اوکو خو پا یو بل الزام لگئی یو بل ملامت کی زان بان ملامت یو پٹے کمی قالوا یا ویلنا ان کننا طاغین اویل دی اول خو یو بل باندې الزام لگو بیا چې سوچ کړی نو من ټول خطا کاری تا ما ملامت کے او تا ملامت کم نہ من ټول ملامت ای سرکشیم کړی دا ګناهګاری دا سرکشی چې کړی دا او دې په پیمانتیا کوي دا قائم مقام د توبې دی نو دې نه پس بیا امید د الله نه کوي چې دې باغ نه بخل باغ راکی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ دوی پا صدق بالے توبہ اوستلا نو اللہ دوی لدہ دے باغ نہ بیا بہتر باغ ورک
چې د هغې د انګورو یو غونچک دومره غټو چې په یو قچر باندې بیا بار کو دونه غټ غټ غونچکونه بیا پکې شوي دي د توبې نه پس ورته دا میلو شو قالوا یا ویلنا انا كنا طاغین او ویل دوی یا ویلنا ہے افسوس انا كنا طاغین بے شک من دا حد نه تجاوز کړی دی سرکشیم کړی دا عسى ربنا ان يبدلنا خيرا منها امید دے زمن رب من تپ بدل کے راکی عسى ربنا ان يبدلنا امید دے چھ زمن رب راکی من تپ بدل کے خيرا منها دا دین بہتر انا الى ربنا راغبون بے شک من خپل رب طرف تا راغب یو آرزو من یو خپل رب طرف تا امید لرون کیو کذالک العذاب ام دقرنگ عذاب راضی دا ناشکرے باغ والو بانے دا ناشکرے عذاب راغے مکہ مکرمی خلقو بانے دا پیغمبر علیہ السلام دا ناشکرے عذاب راغے ولعذاب الآخرت اکبر خامخ عذاب دا آخرت چدنا غدیر لوی دے لو کانو یعلمون کچر دوی پوئی دے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين صدق الله العظيم سورة القلم یوکم دیرشم سپارہ 34 نمبر آیات ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم دا دنیا دا خلقو دا پارا پا دنیا کے باغ و بہار او پاغے باندے خوشحالی گی نو دا دنیا دا باغونو نا دا جنت باغونا بے انتہا درجے زیاد بہتر دی او پا دغی باغونو کے ہر قسم نعمتنا برا جمعی او دغی نعمتنا خاص متقیان دا پارا دی ان للمتقین عند ربهم بے شک دا متقیانو بندیانو دا پارا عند ربهم دا دوی دا رب پنزبان دے جنات النعیم جنات دا جنت باغون وی النعیم دا نعمتنو ہر قسم نعمتنو با پکیوی
افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون. دا مکہ مکرمے کافران دا غرور او دا تکبر پا نشکیو زلکے دا فیصلہ کرے وا کہ دا قیامت پرز باندے مومنانو تا اللہ نعمتون ورکی نو دا اغین بہتر نعمتون با منگلم راکی. کافران وی کہ پا قیامت کے اللہ مومنانو لنعمت ورکی نو دا مومنانو ندیر خن نعمتون با منگلم اخیرت کی راکی. سنگا چھ پا دنیا کی ردے غریبانانو مومنانو نا منگ اللہ خسات لیو ہوندا معاملہ با آخرت کی اوی دا با کافر ہوئے. اللہ فرمائی کہ دا سنگا کی لیشی کہ دا سکی گی خود دے دا مطلب دے کہ یہ وفادار غلام کہ ہمیشہ رخپل آقا او مولا حکم منی ہر وقت تیاری دے ایو جرائم پیشہ بدماش دا با یو شانتی شی بلکہ مجرم او باغی لبا دا وفادار نہ زیاد انعام ورکی گی دا عقل نمری. نو مجرم لبا سزاوی وفادار لبا انعام اللہ ورکی. افنجعل المسلمین کالمجرمین آیا پس من بگرزو حکم من ان کی خلق کل مجرمین پشانتے دا مجرمانو دا دوارا با مساوی کو ننا. مالکم کیف تحکمون سشوی دی پتاسو باندے کیف تحکمون دا سرنگ فیصلہ کوئے تاسو دا ظلم فیصلہ نا دا انصاف ندا کہ وفادار او مجرم دے او شانتی شی. ام لکم کتاب فیہ تدرسون آیا تاسو سر کتاب دی فیہ تدرسون چپاگے کہ تاسو لستل کوئی. ام لکم کتاب آیا تاسو سر کتاب دے سو آسمانی کتاب لرے فیہ تدرسون کہ پاگے کے تاسو لستل کوئے چا قیامت کے با کافر و تم انعام وی اشتری دا سردا سی کتاب. ان لکم فیہ لما تخیرون کہ بے شک اشتر استاسو دا پارا پدے کتاب کے لما خامخا اغس تخیرون چا استاسو خوخیونا بتاسو تملاوی گی. دا سا کتاب اسمانی شتا چاگے کے دا لکل چا استاسو خوخی اغبتا تا قیامت کے ملاوی گی. مجرم او مسلم برابر وی نہ عقل دامنی اور نہ نقل دامنی نہ دا سر معتبر کتاب شتا جستا سخوخی اغبا ملاوی گی اور تا تمام خواہشات با پورا کی گی. ام لکم ایمان علینا بالغت الى یوم القیامہ ام لکم ایمان علینا او کتاس سر زمنگ دا طرف نا قسمون دی بالغت الى یوم القیامہ چی دا قیامت در دے پوری رسید ان کی دی. ولی اللہ تاسو تا قیامت پوری قسم خول لی چی سقوال ناغ بدر کوما سنگ چی دلتا دنیا کی خوشحالے نو آخرت کی بم خوشحالے دا سے قسم اللہ کردی نا. ان لکم لما تحکمون چی بے شک ستاسو دا پارا بی خامخا اغس چی تاسو فیصلے کوئے لما تحکمون صلہم ایہم بذالک زعیم صلہم دا دین تپوسو کا. پیغمبر علیہ السلام تا اللہ فرمائی دے کافرون تپوسو کا صلہم دین تپوسو کا ایہم بذالک زعیم کم یو پدے کاربان زموار دے. کدا سوک دعوی کئی نو دا دعوی ثابت اول دا پارا زمواری بسوک پخپل سروالی کم زموار دے رامخ کی کا. ام لهم شرکاؤ
آیا دوی سر شریکان شتا باطل خدایان فلیأتو بشرکائهم پس رالی ولی دوی اغا خپل شرکا اغا خپل باطل خدایان ان کانو صادقین کچلی دوی رشتی نوی کافر سرا دا قیامت دا خوشحالی دا زمواری دا پارا عقلی دلیل نشتا نقلی دلیل نشتا صرف دا خپل باطل خدایانو پا باطل و دعوو باندے زان لزلخ کردے جدا منگ دا خدایان بداسیو کیو آغا سبو کی کدا باطل خدایان دا اللہ سرا پا خدای کے حصدار و شریک وی او دوی منی جدا پا خدای کے شریک لی دا اللہ مقابلے تیرا والے دوی چا سویل غواری ناغلی اکی نو نیشی کولے دا دوی دا باطل خدایان خود دوی نم زیاد عاجز دی ذکر دوی خدا انسانان دی گرزی را گرزی دا بوتان خود گرزیدو دا خوزیدو دا حرکت کولم لگی زان سر مدد نیشی کولے تا سر بس مدد اکی ام لهم شرکاؤ آیا دا دوی شریکان دی فلیأتو بشرکائهم نا دوی رخپل شریکان راولی دا باطل خدایان دی راولی ان کانو صادقین کچری دوی رشتنی وی یوم یکشف عن ساق ویدعون الى السجود فلا یستطیعون دا قیامت پر از باندے میدان حشر کے اللہ پاک دا ساق نبا کشف اکی ساق پنڈے توئی خپل لفظی معنی پنڈے او کشف کاروالی پنڈے بخکارکی نو دا لفظو دا متشابہاتو ندے او دا دے پا معنی منگ نپوئیگو شاید چدا دا اللہ یو خاص صفت وی او دا خاص صفت با اللہ کارکی نو پدے بانے با ایمان روڑے چدا اللہ دا ساق شتا اور دا سنگ رے نو دا سنگ سوال بنکے ایمان پہ واجب دے چدا اللہ ساق شتا لکہ دا اللہ ید شتا وجہ شتا استواء علی العرش شتا نو ایمان پہ واجب دے او انکار تے نہ کفر دے انکار بنکے ہو کیفیتی نامعلوم دے دا سرنگ ید دے دا سرنگ ساق دے دا سرنگ وجہرا نو دا کیفیت نامعلوم دے او سوال تے نہ بدعت تے کہ وہ آئے چا دا سنگ دے وما پہ پوئے کا نو پا قیامت کے بدے پہ خدای پوئی کے دلتا پہ منگ نہ پوئی نو دا یو خاص صفت دا اللہ دے اللہ بے اخکارہ کی نو بلا کیف پا دی ایمان روڑا سنگا چا پا اللہ ایمان روڑے کیفیت تا تنر معلوم نو دا قشان بلا کیف پا دی ایمان روڑا نو چا کلا کشف اشی دا ساقنا نو ایماندار با فوراً اللہ تا پسجدہ پریوزی او کم چه پا دنیا کی ریاکار منز گزار دے دا ریا سجدی کولے نو دا بندہ پا دا میدان کے اللہ تا سجدہ نشی کولے دا تا دا عملہ با یو نیغا تختشی او سجدہ با کولی نشی پا دا دے کہ دا کافر او دا مومن او دا منافق فرق بخکارشی چه سوک کافر دی سجدہ نکی سوک منافق دی دا ریا سجدے کولے او سوک مومن دی چه پا حقیقت کے سجدے کولے یوم یکشف عن ساق پکمرت شخکاروالی با اشید پندینا ویدعون الى السجود لا مخلوق برا اغسطیشی سجدی کولو دا پارا فلا یستطیعون نو دا منافقان و کافران بطاقت نلری دا سجدی خاشعتا ابصارهم دا دیر شرمندگی دا لاسب استرگخ کتوی خاشعتا ابصارهم کتب بی نظرون ددی ترحقهم ذلہ
چڑاو شوی بی پدوی باندې ذلت و رسوائی، ذلت و رسوائی با پی ختلیوی. وقد كانوا يدعون الى السجود، حقیقت دار حق دادا کہ دوی بل لکے دل پا دنیا کے الى السجود دا اللہ سجدی تا وهم سالمون، او دوی روغو جوڑو سجدی نکولے. وقد كانوا يدعون، او پا تحقیق سر دوی را بل لکے دل پا دنیا کے الى السجود دا اللہ سجدی تا وهم سالمون، او دوی روغو جوڑو نخو سجدی نکولا، با اختیار خود سجدے نکولا، او دا قیامت پر از با سجدہ لیشی کولے. فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث، دویستا تکذیب کی، دا قرآن تکذیب کی، دا پیغمبر علیہ السلام دا احادیث تکذیب کی، طولو تا دروغ جنوی. اللہ وی ما پریک دا و دی پریک دا، زپویشو دوی پیشا، دا خپل قهر و دا غضب پتور عواما جمانے سو خلاص کی نیش خلاص ہو لی. فذرنی ومن یکذبو، پریک دا ما او اغسوک تے تکذیب کئی بهذا الحدیث زماد دے خبری. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، سنستدرجهم زرد چے پا مزا مزا منگنی سدوی لرا، من حيث لا يعلمون دا سے طرف نہ چدوی تا علم نشتا. پدم دم دا دوزخ لارتے برابرو، فضان با پوئی گینو دا دوزخ منستا با ارسی گی. فی الحال دی پخپل موجودہ حالت بال خوشحال دی. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، زرد چی منگ بنی سدوی لرا درجہ پا درجہ، من حيث لا يعلمون دا سے ضایا لا يعلمون چی دویتا پتم نلگیگی. واملی لهم زدویتا محلت ورکوما، ان کیدی متین بے شک زما تدبیر دیر مضبوط دے. خفیہ تدبیر قید، زما تدبیر دیر مضبوط دے. ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون، ام تسألهم اجرا آیت دوین سا اجرت غوارے. دے کافرانو تچ وعظ و نصیحت کے دا دین خبر و تکے تبلیغ ورتکے پدے سے تنخواہ غوارے، سا کمیشن تے نغوارے کہ پدوی بوجھ راغلے دے و برداشت کولی نشوی بس دوا سمنکی گی نور تبلیغ راتا مکوا. ام تسألهم اجرا آیت سوال کے دا دوین دا اجرت، فهم من مغرم مثقلون ندوی دا غیر دا تاوان دا بوجھ لاندی دی، دا بوشوی دی دا تاوان. ام تسألهم اجرا آیت دا دوین سا اجر و بدل غوارے، فهم من مغرم پس دوی دا غیر دا تاوان مثقلون درن باری دی، برداشت کولی نشی. ام عندهم الغیب فهم یکتبون، آیا دوی سر دا غیب علم دے، فهم یکتبون چی لکلتے کئی. خلق تباہ طرف تروان دی، محبوب استا خبر نمانی، نو دا نمانلو سو جرا سمعوزت غواری، تنخواہ کمیشن تے غواری، چرا غدوی برداشت کولی نشی. یا دوی سر دا غیب سے خبری دی، دا اللہ دا طرف نا دوی تم وحی رازی. ام عندهم الغیب آیا دوی سر دا غیب علم دے وحی و ترازی. او بیا دوی زان سر لکی دا سنگا چتا قرآن لکی نو دا سے دوی غم لکی. فهم یکتبون فاصبر لحکم ربکا، پس صبر کوتو لحکم ربکا دا خپل رب حکم تا مستقل مزاج اسے گا. ولا تکن کصاحب الحوت مکے گا دا کب دا خاون پشانتے. کب والا حضرت یونس علیہ السلام پا عراق کے موصل خار دے، پا موصل خار کے بیان نینوائی و مقام دے، سر پاس 1,00,000 کسان پا کے اسیدل اغیت یونس علیہ السلام اللہ پاک کھولے گا.
دیر مودا وعظ و نصیحت ورته وکړو هغوی مننه نو آخر کې زړه تنګ شو نو چې زړه تنګ شو د ډېره غمه خیرې هم ورته وکړلې بلکې پیشنګویي وکړله وې 3 ورځې کې به تاسو له عذاب راشي او تباه به شئ او په 3 ورځ باندې د عذاب د راتلو نه لږ مخکې یونس علیه السلام د الله د ښکاره حکم نه بغیر د هغه ځای نه هجرت وکړ زړه تنګ شوی هسې نه دا خلک ما ته دروغجن ووایي او بیا مې مړ کړي نو د هغه ځای نه هجرت یې وکړ د دریاب غاړې ته ورسېده کشتۍ کې کېناسته او کشتۍ چې د دریاب منځ ته ورسېده په ډوبېدو شوله او بیا ترې یونس علیه السلام سیند ته ورغلی دی او په سیند کې کب ورته تیار الله ودرولی و د هغه ګېډې ته تللی دی د کب په ګېډه کې بندیوان شو صبر یې ونه کړی شو نو د کب په ګېډه کې بندیوان شو الله خپل محبوب ته وایي ته ګورې ته داسې بې صبره کېږه ما هغه صبر ونه کړ ولاړه نو سیند ته لاړه د کب ګېډې ته لاړه تکلیفونو کې ګرفتار شو ته به صبر کې مستقل مزاج شه استقلال نه کار واخله یونس علیہ السلام دا کب پا گیڑا کے ذکر شروع کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین چدا ذکر شروع کا اللہ پاک دا کب دا گیڑے نو دا سننا بہر را اویستا او بیا والا قدر عزت ورکو درجے والا نور اوچت اکرلی و تنبیح پہ ملوش ملوتا بیا قوم للالا غویم خدرون استقبال کرے او پا دی ایمان روڑے دی فاصبر لحکم ربک پس صبر کو ثابت قدم اسے گا دخپل رب حکم تا ولا تکن کصاحب الحوت مکے گا تدکب والا پشانتے یونس علیہ السلام پشان کے گا مار ظلمتنگوا اذ نادا وهو مکذوم پکم وقت چاگا آواز کو یونس علیہ السلام آواز کو سا آواز ولا الہ الا انت سبحانکی کنت من الظالمین اذ نادا پکم وقت چاگا آواز کو وهو مکذوم او دے ڈک دا غسینو لولا ان تدارکه نعمت من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم لولا ان تدارکه نعمت کچری نوی مندل دلر نعمت من ربه دد رب دا طرفنا اللہ تے مہربانی کرے نعمت ولور کرے دے کچری دا نوی نو پزمک باندے با پروتو لنبذ بالعراء نو دے بغرز ولی شوپا کلو میدان باندے وهو مذموم او دے با الزام خورداو پا دے با الزام اللہ توبہ قبول کرلا مزید فضل و احسان پیو کو کچر اللہ فضل و احسان نوے نیو کلوخ کارا میدان کی بپروتو دا کب دا گیڑی نبروتو او نور کمالات با وطنو ملو کرامات با وطنو ملو نو دتا نور کمالات او کرامات ملو شو دا اللہ احسان وسرو شو فاجتباہ ربه پس پسندیدہ کدلرا رب ددو فجعله من الصالحین پس اگرزو دلر اللہ پاک دنیکانونا اللہ پاک زیادہ اچت مرتبہ ولا ورکلا دون مرتبہ اللہ ورکلی دا زمان پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام توی دار سوکنوی چیزو دا یونس ابن متانا بہتر یما یعنی پیغمبر علیہ السلام ما میادوا چی دا یونس ابن متانا زا بہتر یما دا بیلا خبر چی رسط پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک خبر ورک چی دا تمام پیغمبرانو نا افضلی و دا وقت پیغمبر علیہ السلام وی یونس ابن متانا ما افضل مگرم فاجتباه ربه فجعله من الصالحین پس وقت دلر رب ددو فجعله پس وی گردو دلر من الصالحین دنیکان صالحاننا وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ
لما سمعوا الذکر. دا قرآن پاک وینا چې ودې کافر واورېدله نو په غصه او په غضب کې به راغلل. او داسې په تیز تیز نظر به کتل، نیغ نیغ به کتل، داسې روان روانې کتل لکه چې په پیغمبر علیه السلام روب دا اچي چې دې ځای نه له مخې نه اخوا شه. او کله به په خولې باندې پیغمبر علیه السلام ته بدې ردې وي، دا لیونی دی، مجنون دی، او د ده یوه خبرم قابل التفات نه ده، توجه ورته مه کوئ. د دې خبرو مقصد دا و چې پیغمبر علیه السلام ویری او د صبر استقلال نه واړی او د دې میدان نه لرې کړي. الله پیغمبر علیه السلام ته فرمایي ته په خپل ځای باندې ثابت قدم یا، زړه مه تنګوه او دوی سره نرمي مه کوه. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا قریبه ده چې دا کافران لَيُزْلِقُونَكَ تا اخوی بأبصارهم په خپلو نظرونو چې دا نیغ نیغ درته ګوري نو په دې د دې مکې او د مدینې نه خوځئ چې دې ځای نه ځه. لما سمعوا الذکر چې کله دوی قرآن اوري، ذکر نه مراد قرآن، ویقولون انه لمجنون او دوی وایي چې دا خو لیونی دی. نو په دې ګډو وډو خبرو او په نیغ نیغ کتلو د خوځئ د دې ځای نه لرې کوي دی. یو مطلب یې دا دی. او دویم مطلب یې دا دی چې د عربو کې ډېر نظرباز خلک وو، تیز نظر یو چې چاته به یې وکتل نو په خپل بد نظر باندې په هغه باندې به بد اثر کو، بیمارو به په بد نظر باندې به ناجوړه کو، مړکو به. او احادیث مبارکو کې راغلی دي العین حق، دا بد نظر لګېدل حق دی. او بد نظر اوخ کټوې ته رسوي او انسان قبر ته رسوي. اوخ کټوې ته رسوي چې بد نظر دی ورته وکړو نو مړ به شي، حلال به شي، کټوې ته ورسوي. انسان قبر ته رسوي، وجني یې، نو د بد نظر اثر شته. نو په عربو کې یو ډېر مشهور نظرباز سړی و، هغه چې به داسې اوښ ته وکتل نو سمدم تکړه اوښو را پرېوته، مړ به شو. نو د مکې کافرانو د پیغمبر علیه السلام سره د دشمنۍ په غرض باندې دغه سړی راوسته او پیغمبر علیه السلام ته وګوره بد نظر پې وکړه چې موږ ته خلاص شو. نو دا سړی راغی او ډېر پوره کوشش یې وکړو پیغمبر علیه السلام ته یې کتل. خو پیغمبر علیه السلام چې پوه شو چې دې ما ته نظر کوي، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. او بس د دغې سړي هغه نظر په پیغمبر علیه السلام باندې ونه لګېده، الله پاک یې حفاظت وکړو. نو دا آیاتونه نازل شو چې دې خلکو په نظر باندې هم ته ختمولی، خو الله بچ کړلی. حسن بصری رحمت الله علیه فرمایي وایي که په چا بد نظر لګېدلی وي نو دا آیات دې او دم دې پې واچوي، هغه بد نظر به ختم شي. وإن یکاد الذین کفروا، نو دا که په چا نظر لګېدلی وي دا آیات دې اووی په ځان دې دم واچوي نو هغه بد نظر اثر به ترې نه لاړ شي. او که پې لا بد نظر نه دی لګېدلی خو امکان شته چې اوس د نظره شي نو مخکې دې دا آیات اووی په ځان دې دم واچوي نو بیا به د نظره کېږي نه. په بچو باندې هم دا دم اچوه، د نظره کېږی به نه. وإن یکاد الذین کفروا قریبه ده چې هغه خلک چې کفر یې کړی دی لیزلقونک بابصارهم تا اخوی په خپلو نظرونو باندې لما سمعوا الذکر
چکل دوی ووری قرآن ویقولون انه لمجنون وائی کافران چه پیغمبر علیہ السلام لیوانے دے و مجنون دے معاذ اللہ وما هو الا ذکر للعالمین ندی دا قرآن مگر ذکر و نصیحت للعالمین دا تمام مخلوقات دا پارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.